بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر عزت مندو او ډیر قدر مندو، زما انتهایی قابل احترام مشرانو، زما رونو، زما خویندو او زما خوږو کشرانو، د ټولو نه اول ګمبی خو زه تاسو ټولو ته باچا خان مرکز ته په راتګ په خیرالی او هرکلی وی، او ستاسو د ټولو ډیره زیاته شکریا مدا کوم چې تاسو نن په دې مجلس کې شریک او شامل شوئ. زه د نننی مجلس منتظمین چې کوم دي د هغه ملګرو هم ډیر مشکور یم چې هغې دا ستړې وکړه، دا کوشش یې وکړ، او نن د دغې ستړې او د دغې کوشش په نتیجه کې موږ ټول په شریکه په دې ډېر ښکلي او اهمه مجلس کې شریک او شامل یو. زه چې په دې مجلس کې نن کوم مشران وینم، زه چې دلته نن کوم لیکوال او شاعران او پوهان وینم، زه چې دلته نن کوم خپل وروڼه او خویندې وینم، او بیا بالخصوص زه چې دلته کوم خپل کشران او ځوانان وینم، او بیا د کوم مقصد دپاره چې نن دا مجلس رابللی شوی دی، زه چې د هغه انسان شخصیت ته ګورم، زه چې د هغه سوچ او فکر او د هغه خواری ته او د هغه کوششونو ته او د هغه ستړې ته او د هغه قربانو ته ګورم، نو حقیقت دا دی ستاسو یو وارې بیا ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو نن ما له د دې مجلس صدارت راکړ. زما دپاره دا ډېر لوی اعزاز دی او ډېر لوی عزت دی چې نن د داسې مجلس صدارت زه کومه، او د هغې دپاره ستاسو د ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. زما نه وړاندې مشرانو ډېرې ژورې او ډېرې غرضي او ډېرې مطلبي خبرې وکړې، او څنګه چې مخکې نه بیان وشو چې موږ تقریبا یوې یوې نیمې ګنټې په تاخیر آغاز کړی دی، نو زه هم ستاسو د صبر امتحان اغوستل نه غواړم. چونکې حکم وشو چې زه په دې موقع د دې موقع مناسبت سره څه خبرې وکړم، وخت تیریږي او چې وخت تیر شي نو انسان سره د تیر وخت یادونه پاتې شي. الله تعالی دې د اجمل بابا درجات بلند کی. د اجمل بابا په حواله زما یادونه زما د وړوکوالي نه شروع کیږي. کله چې زه ورکوټ یومه عمر مې ډېر کم و، او دا بیا هغه وخت و چې زمونږ په شمول د اجمل صاحب مشران د وخت او د حالاتو په وجه باندې په خپل لوی کور افغانستان کې دیرو، او زه به هغه ورځو کې تلم افغانستان ته، جلال آباد ته، کابل ته، نو ما د اجمل بابا هغه مینه نن هم یاده ده. خبره ډېره زړه ده، خو دا هغه مینه دومره سیوا وه چې هغه نن هم زما دپاره هغه همره تازه ده چې څومره په هغه وخت وه. او بیا ډېره موده پس د نن نه یو دوه هفتې مخکې غالبا ما ته موقع یو ځلې بیا میلاو شوه چې زه د هغه کور ته لاړم. تاسو ډېرو ملګرو مشرانو ته پته ده چې د هغې په کور کې خادي وه، او زه د هغې په سلسله کې د هغې کور ته لاړم. د کور د افرادو سره میلاو شوم، په هغه حجره کې کېناستم، او بیا ډېره زما لپاره خوشحالي دا وه چې د اجمل بابا لور چې کومه ده د هغه ټول بچي او د ولی خان بچي داسې وو په خپل منځ کې لکه د یو کور بچي چې څنګه وي. هغې سره مې بیا ملاقات وشو، او ډېرې خوږې ډېرې زړې خبرې م را تازه کړې په هغه موقع باندې. اجمل بابا د باچا خان بابا د سوچ او د فکر یو مخلصه او یو سوچه پیروکارو، او بیا د رهبر تحریک خان عبدالولی خان صاحب
تش سیاسی هم سفر نو بلکې دا غو رورو دا غو دوستو او دا غو مرګري او ما د دې د نزدېکت او د دوستۍ اندازه په هغه وخوله ګوره چې کله لږې فاصلې پیدا شوې او چې کله فاصلې پیدا شوې نو ما رهبر تحریک الله دې مغفرت د دواړو مشرانو نصیب کړي ما چرې هغه دومره پریشان او دومره خپه نو لیدلې چې څومره ما د هغه جدایۍ دوران هغه خپه لیدلی وو او بیا زما هغه ورځ هم یاد شي چې هغه فاصلې ختم شوې او اجمل بابا او د ولی خان بابا په ولی باغ کې یو ځای ناسته کېدله نو زما هغه لمحات هم یاد شي چې ردوانو مشرانو د خوشحالۍ څه انتها نه وه ردوانو مشرانو د خوشحالۍ څه انتها نه وه او زما په هغه موقع باندې د اجمل بابا هغه یو خبره یاده شي چې ولی خان بابا سره یې کوله ما وختي مجاز خان ته دا وی چې دغه الفاظ دا و د هغه مشترکه پریس کانفرنس نه مخکې چې هغه ته یې وی چې ولی خان ډیر خوشحاله نن په دیم چې خپل رور راته واپس ملو شو او ډیر خوشحاله په دیم چې وخت لږ پاتې دی زما جنازه به د سرې جنډې د سوري د لاندې نن هم مونږه چې د کومو حالاتو واقعاتو ذکر میاں صاحب زمانه مخکې وکړ حقیقت دا دی چې سړی ډیر پریشان هم شي او فکرمند هم شي چې اخر د پښتنو دا سخته به کله ختمیږي اخر دا ازمایشونه به کله ختمیږي مونږ نن دلته راجمع شوي یو بې شکه د دې دپاره چې مونږه خراج عقیدت خراج تحسین پیش کو خپل هغه مشر ته خو مونږ د دې دپاره هم نن دلته راجمع شوي یو چې مونږ هغه د ژوند او د جدوجهد په رڼا کې د نن حالاتو او د مشکلاتو جایزه هم والو او د نن حالاتو او د مشکلاتو په حواله باندې سلام وکړو او مشوره وکړو او بیا عمل هم وکړو د ډېرې تفصیلي خبرې گنجایش نشته او میاں صاحب چونکې وختي افغانستان ذکر وکړ تشویش خبره دا ده چې امریکا لګیا ده او هغې فیصله دا کړې ده چې هغه د افغانستان نه وځي که د امریکې ترجیح دا وه چې زه یو پرم نه افغانستان پرېږدم چې هغه پرم نه وي هغه مستقیمي نو زما په خیال بیا خو نو د پریشانۍ خبره وره پریشانۍ خبره په دې معنې ده چې د امریکې ترجیح دا نه ښکاري چې اگر روستو یو پرم نه افغانستان پریری د امریکې ترجیح دا ښکاري چې هغه افغانستان نه دومره موده پس په یو باعزته طریقه باندې وځي او کوشش دا دی چې څه نه څه موجودګي په افغانستان کې برقرار وي او خواهش او ترجیح دا ده چې داسې یو فیصله وشي چې د هغې په نتیجه کې د سبا دپاره د افغانستان په خاوره باندې امریکې ته څه نقصان نه رسي او نه د افغانستان خاوره د سبا دپاره د امریکې خلاف په یو شکل یا په بل شکل استعمال شي دا خو د هغې مفادات شو چې هغه دې وخت کې کوشش کوي چې د خپلو مفاداتو تحفظ وکړي خو د سوچ او د فکر خبره دا ده چې په وتو کې هغه وروستو کم افغانستان پریږدي چې په کم حواله باندې میاں صاحب ډېره تفصیلي خبره وکړه او ډېره صحیح جایزه هغه پیش کړه دلته مونږ پریشانه په دې یو چې یو دې کې شک نشته دی چې هغه هم د پښتنو خاوره ده او دا هم د پښتنو خاوره ده په دې کې څه شک نشته دی چې زمونږ تړون داسې دی چې دا تړون د نه ختمېدو دی او په دې کې هم څه شک نشته چې افغانستان ځان له یو ریاست دی او پاکستان ځان له یو ریاست دی په دې کې هم دویمه رای نشته دی خو بیا په دې کې هم دویمه رای نشته دی چې که مونږ دلته زمونږ ریاست یا مونږ دا ګڼو چې امریکا به د افغانستان نه وځي
او د امریکای د خواهش مطابق یا زمونږ د خواهش مطابق بداغي او حل روزي او هغه حل بټول افغانستان ته قابل قبول نوي او دغه په نتیجه کې به یو بیچینی یو ټکراو یو کیفیت بیا پیدا شي چې څنګه مخ کې یو صورتحال پیدا شي او که زمونږ د خیالي چې د هغه حالات او واقعیات په نتیجه کې به مونږ ته خیر وي مونږ ته به په پاکستان کې خیر وي زمونږ په پکې فایده وي نو زما په خیال دا به زمونږ ډېره لویه غلطي او دا به زمونږ ډېره لویه غلط فهمي او مونږ به دوباره هغه غلطي دوهراوو چې کومه غلطي د دې نه مخکې یو ځل شوې ده او د هغې غلطۍ چې کوم قیمت ادا کړی شوی دی د هغې د بیانولو ضرورت نشته دی. بل اړخ ته په ملک کې دننه دې وخت کې یو خوا خو چې کوم معاشي صورت حال دی اقتصادي صورت حال دی دې وخت کې زما په خیال د ملک په سطح باندې د ټولو نه لوی مشکل د عام ولس لپاره د دې ملک اقتصادي صورت حال دی او بیا په دې خراب اقتصادي صورت حال کې چې کوم زمونږ د موجوده حکومت پالیسۍ دي کوم د هغې ترجیحات دي هغه پریشانی کمی نه بلکې په پریشانۍ کې لګیا ده اضافه کوي. خو ورسره بیا د ټولو نه زیاته د تشویش خبره چې کومه ده هغه چې د صوبو خلاف د صوبو د اختیار خلاف دې وخت کې یو کوم منظم سازش کیږي دغه د ټولو نه لویه د پریشانۍ خبره تاسو ټول پوهه خلک دلته ناست یې. کله چې این ایف سی اوارډ کېده اخیرنی نو د هغې این ایف سی اوارډ په نتیجه کې د صوبو برخه سیوا شوه او د مرکز برخه کمه شوه. خو چې کله این ایف سی اوارډ کېده نو په هغه وخت کې دا اتلسم ترمیم نو منظور شوی اتلسم ترمیم زیر بحث و چې کله اتلسم ترمیم منظور شو نو د اتلسم ترمیم په نتیجه کې بلا معاملات او بلا اختیارات او ډېرې ذمواره دا د مرکز نه صوبو ته منتقل شوې او مونږ صوبو هغه وخت کې بیا دا مطالبه وکړه دا غوښتنه هم وکړه چې چونکې اوس مونږ ته اضافي ذمواره میلاو شوې او د دې ذمواره د ادا کولو لپاره به د اضافي وسایلو ضرورت وي نو پکار داده چې د مرکز برخه نوره هم کمه شي او د صوبو برخه نوره هم سیوا شي. زه به یو مثال تاسو له درکم. هایر ایجوکیشن چې کوم د ایچ ای سی په شکل کې د مرکز په اختیار کې یعنی زمونږ ټولې یونیورسټي اوس چې اتلسم ترمیم کې دغه ذمواري صوبو ته منتقل شوه خو چې کله این ایف سی اوارډ منظورېده نو په هغه وخت کې یونیورسټي ټولې د مرکز په اختیار کې او د یونیورسټو چې څومره مالی ضرورتونه وو دا پوره کول د مرکز ذمواري وه. اوس په نوې صورت حال کې بیا ضروري خبره دا وه چې د یونیورسټو اختیار تاسو بوله ورکړه نو پکار داری چې کوم وسایل هلته دي چې هغه وسایل هم د مرکز نه بیا صوبو ته راغلي وي. اوس دلته الټه لوبه شروع شوه. اوس چې د نوې این ایف سی اوارډ خبره شروع شوه نو د اتلسم ترمیم خلاف اوازونه راپورته شو. د اتلسم ترمیم خلاف اوازونه ذکر راپورته شو چې یره دادا چې یو خوا ته به اوس د دې اضافي ذمهوارو په نتیجه کې د صوبو مطالبه دایي چې موږ نه تیر این ایف سی اوارډ په نسبت زیاته برخه راکړي. او بل اړخه چې کوم زمونږ صوبه الحمدلله یو شوه یعنی قبایلي علاقې زم شو په پښتونخوا صوبه کې د هغې علاقو اضافي مالی ضرورتونه دي او د هغې ضرورتونو په حواله باندې باقاعده مرکزي حکومت وعدې کړي دي اعلانونه یې کړي دي. اوس دا یو کوشش روان دی چې کوم اختیار ورکړی شوی دي صوبو له او پکار دی چې د هغې نه پس مزید نور اختیار ورکړی شي چې کوم مالی وسایل صوبو له ورکړی شوی دي پکار دی چې د هغې نه پس مزید نور مالی اختیارات او وسایل صوبو له ورکړی شي د بعضي قوتونو په خواهش نن دا سازش کیږي چې نه دا کوم شته اختیار مونږ صوبو له ورکړی دی دا اختیار ته کم کې دا ته واپس والے د صوبو برخه کمه کې او د مرکز برخه سیوا کې په دې حواله باندې کم از کم زما په خیال چې هیڅ دوی مرای نشي کېدلی که مونږ په پارلیمنت کې یو او که نه یو که مونږ په حکومت کې یو او که نه یو که الیکشن شوی دی او که سلیکشن شوی دی چې هر څه شوی دی
وكم از کم زما په خیال یو आवाज په یو आवाज په اتفاق دا आवाज پروتوکول پکار دی چې په اس صورت مونږ دې ته څوک نه پریدو چې د صوبو اختیارات دیوالی زمونږ مطالبه دادا چې پر روان ان اف سی اوارد کې به د صوبو برخه کموي ما بلکې را روان ان اف سی اوارد کې به صوبو له مزید نور مالی اختیارات ورکوي چې صوبې په خپل خو باندې او د دې لپاره بیا دویمه خبره زه کوم اتفاق رای د دې لپاره زمونږ اتفاق اول خو د وړو صوبو اتفاق بالخصوص د پښتونخوا د بلوچستان او سرحد پورې د سند اتفاق دا نه چې پنجاب سره زمونږ جنگ دی او د پنجاب خلاف محاذ کولاو مونږ د هغې سوچ او د فکر خلاف جنگ دی چې کوم سوچ او فکر په دې ملک کې دننه د صوبو اختیارات اخیستل غواړي مرکز خبره مرکز کې ده او بیا په دغه حواله باندې زما په خیال چې کوم تجویز یا خواهش د مشرو چې کم از کم ټولو جمهوري قوتونو له یو کېدل پکار دي خو ټولو کې اول پښتنو له یو کېدل پکار دي او پهل مشر دا کړو چې هغه دا جرګه کړې وه دا خواهش یو چې مشر آفتاب احمد خان شیرپاو صاحب محمود خان اچکزئی صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب سراج الحق صاحب دا د یو جرګه شي او د دې د یو خبره شي او یو آواز دي شي او زما په خیال دا د وخت او د حالاتو ضرورت هم دی هغه قوتونو چې کوم قوتونو پښتون لیډرشپ د پارلیمنټ نه بار وخکه د دې دپاره چې هغې په خپل سازش کې کامیاب شي دا د وخت او د حالاتو تقاضا ده چې هغه پښتون لیډرشپ هغه پښتون مشران یوځای شي او دغه قسمه سازشونه چې کوم دي دغه ناکامه کړي او د دغې دپاره زما په خیال چې کوم لومړنی قدم زمون ګوند او قومي وطن پاټۍ پورته کړی دی زما په خیال دا یو ډېر اهم پیشرفت دی او امید در به کوو چې عملا به انشاءالله په دې معنی ضرور پیشرفت کېږي که خیر او دغه به لومبنی قطره وي خو انشاءالله اخرینی قطره به نه وي که خیر ځکه چې د بی اتفاقۍ نور گنجایش پاتې نه شو زمونږ کیدی شي رای جدا وي د خبرو کولو انداز هم جدا وي کیدی شي د یو مسلې حل کولو دپاره زمونږ سره چې کوم حل وي مونږ په کوم لار تلل غواړو کیدی شي هغې کې لږ ډېر فرق وي خو د دې نه خو انکار نه شي کېدلی که نه چې پښتون په مشکل کې دی په دې نه خو انکار نه شي کېدلی چې پښتون سره ظلم کېږي په دې کې خو اختلاف نشته چې نن پښتون په یو ډېر لوی ازمایش کې مبتلا دی دې کې خو دویمه رای نه شي کېدلی او چې په دې کې دویمه رای نه شي کېدلی نو بیا په دې کې هم دویمه رای نه شي کېدلی زمونږ شهیدان دي چې څنګه شهید بشیر بلور صاحب زمونږ شهید درې خاوري شهید چې څنګه شهید میا راشد حسین درې خاوري شهید چې څنګه شهید هارون بلور درې خاوري شهید او په سوونو زرګونو داسې دغه شانتې برملا مونږ دا وایو برملا مونږ دا وایو چې که نقیب الله شهید دی که طاهر داوړ شهید دی او کارمان شهید دی دا هم درې پښتنې خاورې شهیدان او چې څنګه مونږ د دغه شهیدانو د وینې لپاره انصاف غواړو داسې مونږ د دې شهیدانو د وینې لپاره انصاف غواړو چې څنګه مونږ د دغه ظلم خلاف آواز پورته کړی دی دا زموږ فرض دی چې مونږ د دې ظلم خلاف هم آواز پورته په خپل انداز او په خپله طریقه باندې او خاموشي زما په خیال دې وخت کې جرم دی جرم خاموشي دې وخت کې جرم پکارداري چې مونږ د خپل ملک د آئین او د سیاسي چې څه ته په انګریزی کې سیاسي پروسیس وایي سیاسي عمل په یو جمهوري انداز د خپلو خلکو دپاره آواز پورته کړو او نه صرف دا چې دا آواز په خپله مونږ پورته کړو بلکې اتفاقي رای پیدا کړو او په شریکه مونږ دا آواز پورته کړو ځکه چې مشکل دا دی چې پښتون پرم نه دی امن پسند دی خو بیا هم ماته دهشتګرد او انتها پسند ویلی کیږي ولې مشکل دا دی چې د پښتون پر رګ رګ کې وفا ده پښتون وفادار دی خو پښتون ته غدار ویلی کیږي
دا رویش بخت مول غواړي او زما په خیال چې دا د ټولو د شریکې ذمواري جوړیږي او دا نننۍ موقعه یو داسې موقع ده او د یو داسې شخصیت په حواله باندې مونږ نن دلته راجمع شوي یو د دې باچا خان بابا په مرکز کې چې زما په خیال د دې خبرو کولو او په دې د عمل کولو بیا وروستو د دې نه بهتره موقع بله زموږ دپاره نه راځي داسې موقع کدې دپاره ستاسو ډېر وخت نالم مشرم ناستې زمونږ انتہائی قابل احترام حاجی صاحب قربانو ہے الحاج غلام احمد بلور صاحب اللہ خیر الحمدللہ او بے شک چے زمونگا مرکزی قائم مقام صدر امم دے او کا مرکزی صدر ویمم نو مرکزی صدر صاحب کا پخپلم موجود وی نو آغا دا خپل زان نا اول دا حاجی صاحب دا پار احتلام ردی او حاجی صاحب خپل مشر گڑی نو دا حاضر پا گئے حوالہ مانی زمونگ دا ٹولو ګټور ناول نه مشر چې کوم دل خیر هغه دلته ناس دي اغي با ضرور کله خبره کوي زه نور وخت تاسو نه لمه یو ځلې بیا تاسو د ټولو ډیره زیاته شکریا ادا کوم او یو خبره بخنه غواړم دا غې د پاره ځکه چې په هغه حواله باندې زما تجربه هم سړې رن را او سخون به هم ډیر نه وي ځکه چې زما نړوان د ټولو د ډیر خخه شاعرونو شاعرې په ذریعہ معنی ډیر خخه الفاظ ډیر خخه دغه بیان کړل په دغه حواله معنی زما سړی را تجربه نشته په دغه حواله خو زما مثال داغه سړی دی وی چې چا مشاعرې له بوتلو او ریدل می ډیر خوخي او دا نه رچ پویګم په نه پویګم په سي په بیان کې راته مسله ضرور ده خو چا یو سړی بوتلو دغه شانته مشاعرې له مخ کې نو تلې او چې هغه کې ناس چیرا کې ناس نو ټول مشاعره واره دلا او چې چا بوتلې او هغه چې مشاعره ختم شو روانې ک نو ورته وی چې څنګه سپوي شوې ورته وی او بالکل والله چې په هر سپوي شو ما خدا ارشاد می پکې اونري چې ارشاد پکې سو کوټو ریډر ذکر کوټه را مې روانې